Our colleagues on the ground at the UN mission په نیویارک ښار کې د خبري کانفرنس په وخت د متحده قامونو د عمومي منشي بیان خبريالانو ته وویل چې افغان میرمنو باندې د نړیواله ادارې سره کار کولو باندې د بندیزونو وروسته مجبور دي چې په جنگ ځپلي هیواد کې د بشري مرستو کارونه وتړي. اپډیټ فرام افغانستان یو ویل هاف سین دیر آر کالیګز ان کابل ایشو د افغانستان د ورستوي حالاتو په اړه به تاسو هلته زموږ د همکارانو بیان لیدلی وي چې وایي په افغانستان کې د غیر رسمي حکومتي ادارو د چارواکو لخوا له نړیوالې ادارې سره په افغان میرمنو له بندیز وروسته یوناما د روان کال د مې میاشتې تر 15 نیټې پورې د کار جاري ساتلو عمل ته بیا کتنه پیل کړې ده. دوی د ضروري کارونو او د ممکنه نتیجو په صورت کې د بیړنیو حالاتو په منصوبه مشورې کوي. د افغانستان لپاره د متحده قامونو د مرستو د دفتر یوناما چارواکو نن په کابل کې د طالب چارواکو سره هم لیدلې دي. د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد په یو بیان کې د افغان میرمنو نړیواله ادارې سره په کار کولو د بندیز مرسته کړې ده. هغه ویلي دي خود دې مطلب دا نه دی چې ګنې د ښځو سره توپیری چلند کیږي. په سلامتی کونسل کې د برطانیې مستقل استاذی تیرونه د کونسل د غونډې وروسته خبري اعلانو ته ویلي وو د طالبانو فیصله خوفناک ده. په تیرو 18 میاشتو کې چې طالبان په کابل واکمن شوي دي مونږ پر لپسې دا مهمونه لیدلې دي چې د ژوند د هر اړخ نه ښځې لری کړې شوې دي. پرایمري سکولونه، پوهنتونونه او پارکونو ته د ښځو تګ او په غیر دولتي تنظیمونو کې د دوی هلې ځلې بندې کړې شوې دي. د دې ترڅنګ د سړو په لاس ښځو سره د انساني او صحت مرستې قابل رحم مثالونه موجود دي. نړیوالې ادارې به تر هغه خپل کوششونه جاري ساتي چې خبرې صفا نه شي. مونږ په کار د طالبان د فشار د لاندې راولو چې د افغانستان نیمایي آبادی د ژوند هر قسمه حلو زلو کولو ته پریک دي. د امریکا خارجه وزارت د یو بیان تر مخه د نړیوالې ادارې سره په ښځو کارکونکو د بندیزونو وروسته د پیدا شوو چیلنجونو حل لارې لټولو لپاره د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استاذی تامس وېسټ د قطر، عرب اماراتو او ترکی په سفر روان شوی دی. د رواني میاشتې 18 نیټې پورې په دې سفر کې به د دریو اسلامي هیوادونو د چارواکو سره د طالبانو په فیصلو خبرې اترې کیږي. د متحده قامونو د عمومي منشي ویان ویلي دي د نړیوالې ادارې د کارکونکو فعالیتونه په فوري توګه محدود کړي شوي دي، خو وایي د طالبانو فیصلې د قبلول وړ نه دي. UN national personnel both women and men have been instructed not د ملګرو ملتونو شجو او سړیو کارکونکو ته لارښوونه شوې ده چې د ادارې دفترونو ته د کار لپاره نه ورځي. د دفتر کارونه به محدود او د مطلوبه ضرورتونو مطابق کیږي. دوی به له کورونو کار کوي او تنخواګانې به ورکول کیږي. یوناما ویلي د بحران په نتیجه کې د افغانانو د حالاتو ذمهوار به د افغانستان غیر رسمي چارواکي وي. د امنیت شورا د لارښوونو په رڼا کې به یوازې د طالبانو له غیر رسمي چارواکو سره په اصولي او تعمیري معاملاتو به ممکنه رابطه کیږي. د نړۍ لخوا د سخت غبرګون باوجود طالبانو د اپریل په 10 نیټه د افغانستان په یو بل ولایت هرات کې هوټلونو او پارکونو ته د ښځو په تګ باندې تازه بندیزونه پځای کړي دي. نوشیروان کلندر، وی او ای ډیوا، واشنگټن ڈی سی.